د خبرګول میاشت فرانه کې دوسر د ولسمشری شاکنو یو شمیر نومندان د ملي وال حکومت د پایت رئیسدو په اړه د خپل تګلارې په عمل کې دوه چنګار کوي د ولسمشری شاکنو ځین نومندان وای د ولسمشر د کار موده په اساسه قانون کې 15 کال شود لسوي او لغبرګول میاشت ورسته د ولسمشر د کار دوام غیر قانوني دی تر دې وړاندې ستره محکمې د ولسمشر غنی د کار موده د راتلون کې ولسمشر ته چاکلو تایید کړي خو یو شمیر قانون په هان وای د ولسمشر د کار د دوام په اړه د اساسه قانون یو شپېته ماده روشانه دا هیڅ تفسیر نه کوي تیا نړیری خو ولسمشری مانې او ستره محاکمه په دی اړه لپاره وضاحت خور کول وسخه ډډه کوي اوسنی وخت او شرایط ته په پام سره د ستره محاکمې په حکم د ولسمشر په واکې پات کیدل پڅه مانادي آیا ستره محاکمه له قانوني اړخه دا صلاحیت لري چې د ولسمشر کاري مداوغه کوي او کنه سلامونه وخت په خيزانه مات رواني مو تاسو ته د توضيخي خبر د خبرونې دونکو از مول نانی با سم همدغه موضوع ته ځنګړې شوی دی په baseX را سره مل مانادي د حقوقي چارو شونون کشن خان عبیب سیاسي فعال جاوید فیصل او د سیاسي چارو شونون کیامید الله او تاک تا ستول تشره غلاس وای په فایل کې به حبيب صاحب تاسو را سو د قانون لاړ خصه د ولسمشر د کریم ودي غځول د سري محکمې لورې خصه د سال کې چستا محکمې هم د غسلایت من نه لري څه ډول یې ارزوي د قانون لاړ خصه کوم نظر وکوي بسم الله الرحمن الرحیم روان سپتا سی تا د بحث محترم ګډونوالو لیدونکو ته سلامونه احترامات ورند کوم لکه څنګه چې مخکې هم موږ په دې موضوع باندې ډېر بحثونه کړې دي تر دې ر پیډه پوری د ستره محکمه دغه پریکړه حقوقي مبنا نه لري او دا یو سیاسي تصمیم دی یعنی پر ځای دې چې ستره محکمه دلته د مستقیل ارګان د قضاې قوی اگر په څرګنده دریضه روخونه کړه وای تر دې ر پیډه د ولسمشر د د د سیکټرېټ د نن تر سره کړې چې بدبختانه هغه څه چې ال تورته ولسی هغه تر سره سوی دلته د اساسي قانون یو څه د وشته مده واضح صراحت لري وایټ استر محکمه د اساسي قانون سره د نورو موادو د مطابقت د عادي قوانینو د تفسیر د نړیوالو کنوانسیونونو او د حقوقي مطابقت د اساسي قانون سره ولې د اساسي قانون خپل د اساسي قانون د مواد تفسیر استر محکمې ته صلاحیت نه دی ورکړل شوی یا دا کار عام دن په هغه وخت کې چې اساسي قانون تسوید جوړېده په دا کار شوی یا دا چې په هغه وخت کې دغه مورید په نظر کې نه نیول شوی قطعاً استر محکمې د اساسي قانون مواد د تفسیر صلاحیت نه لري بله موجود دلته په عموم کې نظام بندلته جمهورري دي لکه څنګه چې په جمهورري نظامونو کې تر ټولو زیات دو شندیر زیات مهم دي یو دی ولس رایا ده بل زماني موحد دي ولسمشري دورات ده ز ټاکلي زماني موحد ده پر ټاکل شوی ده داسې نه چې هغه ولسمشري خپل کار کې پاتې راځي د اساسي قانون څلور شپته ماده لمړی فقره ولسم شه ته حکم کوي چې د اساسي قانون د اجرا ترلو دند د ولسم شه به و سولسم شه خپل دند سم نه سي تر سره کولای نو آیا جبران خلق ورکی آیا دغه کاري موئ چې ټاکل سوې دی دغه بای ته پام کوي ولسي بیا خو مانا دا چې موږ دیکتاتوري نظام درول د جمهورۍ نسته دی یعنی دغه د وخت ټاکل ډیر زیات مهم دی یعنی فکر کوي چې ستره محکمې د یو خپلواک ارګان په توګه باندې امهغه مسولیت نه دی ادا کړي بدبختانه بدبختانه دغه ډول پریکړه بیا وکړل لکه څنګه چې د لږ کیږي په دغه ملي وحدت حکومت په تاسیس کې چندا د قانون په اساس نه دروټرسوي دلته ډیري واکونه پر ځای د دې چې مستقیل ارګانونه تاسره کړي د مقننق وی واک دولسمشر پلاس کړي د قضایي قوه اکثره صلاحیتونه د دولسمشر لخوا ایم ایل سی وي دي او ډیري مواردو کې ستره محکمې نه دي نه توانېدلی چې د د دولسمشر د خود سره مخاوني سي مقننق و نه توانېدلی چې اغه دول چې په جمهوریتي نظامونو کې یو قوه باید استقلال ولري له غینه دفاع وکي بعد بختنه دلته هغه د قدرت تمرکز د یو شخص په لاس کې دی چې تر ډېره بریده پر دې ناکام دیکتاتور ته ورته یو مثال لري نو خپد اوا چې ستره محکمې دا ضرورت کړي وي ولسم شته د اجازه نه ورکړي بل یعنی د قانون د نقص بیا استناد موږ کولای شي یو ب مزر مصلحت چې په خوا هم د په نظر کې نیول شوی و پخغه بیا استناد شي ستره محکمې بیا په غیر بنستناد کړي ری ولسمشر ته باید واضح خپل مستقل دري سترګن کړه وی ولی وی چې ولسمشر نسې کولای یعنی فکر کوئ چې پرستری محکمي د فشار په راوړو سره هم د کارټر سره سوي دي او که یا د مصلحت په خاطر وایي اخه مصلحت به بیل بحثه مو دوه دوله مصلحتونه لرو یو هغه چې سیاسي مصلحتونه په نظر کې نل کیږي هغه مزير به یو هغه دي چې د دولنې مصلحت په پام کې نیول سوي دي دولنې د جوړښت لپاره د دولنې د بهر حال پات کې دوله لپاره یو مزير مصلحت از فکر کوم چې په اوس وخت کې دا مزير مصلحت دي مزير مصلحت په دي په دي خاطر دي خپله دا و چې ستره محکمې دلته ویلې و چې ولسمشر صلاحیت نه لري چې د یو رس هم په قدرت کې پاتې شي دلته یو سیاسي حالت په کار وو ولسمشر ماید د جداګانه فرمان په اساس باندې خپل ځنی صلاحیتونه له لاس ور کړی وي لکه سره کوم چې منګ دي اساسې قن وش پټو ماده کې لرو الته دا فکر کوي چې ولسمشر ملسه نسته لومړی مرستيال نسته دوهم مرستيال نسته دی یا دی مشران جرګې رئیس دی یا یو بل څوک دی چې په قانون کې درجهبنده کې راځي آ... ولسمشر هغه صلاحيتونه چې څلور شپې ته مده کې دي هغه د نسې کول چې بیا یې دی. ډیره زیات مننه او ته کې صاحب تاسو لور نظر د ولسمشر یو شمیر د منندان وای د برګول میاشت تر رسید نه ټپورې د ولسمشر لومړی نه ټپورې د ولسمشر کاري مده پات رسیدل ده او د د حکومت یا وخت و هم مشر... مشر... نور غیر قانوني دی كوم نظر باندې ورته ګوري د ستره محکمې حکم ته چې د ولسمشره کاري مو دای شپژمیاشت نور غږ ځولې بسم الله الرحمن الرحیم راوان سپتا سترا لیا بیس سپتا او فیصل سپتا د ټلویزیون ټول لیدونکو او لیدونکو ته سلامونه نېکې لړندې و علیکم سلام متاسفانه چې په افغانستان کې قانون صرف د جیبي پر سر پاتد یا یا پا په باندې الماری کې بیچاره ناستي باندې پروتای هرڅوک ارغاسترین کشور په افغانستان کې په وسنی شرایطو کې زه قانون بولم ولی هر څوک پر قانون باندې خپل ځله خالیکه هر څوک په قانون کې غرضی ارڅو په قانون کې خېزي ابی سبب په دې اکل باندې قانوني اړخ ټوله وڅېړی باید مشه په افغانستان کې قانون شکر الحمدلله ډېر وغني قانون لري د هر چا د فاره خو متاسف نه چدل ته پلای کېځنه ټوله زور واکيده ټوله زور ګويده هیڅ یو مستقله اداره نهسته نمو ولسمشر شرمیجی نمو وزیران شرمیجی نمو حکومت شرمیجی او د غل غلی خلکو ترپښول نه کوي او هر څار څار څا غریب خلخو عدالت نه دي عدالت نه د وستو وګور غنی خلکو او غنی غنی خلخو ترپښول نه کوي دا وسته پر ما موټر را کاټ کیدل ته ټلویزیون په مخ کې ومڅه کوي ورورچ موټر را باندې کاټي وایدا تعقیب دي مال د خدای پاک تعقیب دی کله یو بنده تعقیب دی نو داس حالات په دی وطن کې مساله دا ده چې زه د غو نمندانو ته خاص کوم او د افغانستان ټول سیاسي کشره ته خاص کوم او ټول مدني ځوانانو ته فعالینو ته خاص کوم چراسی نور تر ځن خوشی تیر سو په دی وطن کې په دی هوا ته په وطن کې متصحل دی شغل اشرف غنی په دی کې شک نشته چې وڅکلک دیکتاتور ورا کوم بیلګه نه پاته د چته وای او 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 موزه یادانه ټول بیلګه <تصفح> بل د تاکونو کمیشن د ز بیا وایم دا تکراروم د خپلواک نو وایسته کې جنابانو خپلواک تاسو نه لګتاسې یو <تصفح> <تصفح> وخت په کوم تلویزیون اریانا تلویزیون کې هغه قفرس په نامز مصر نه سمال دغلی دي خوشکره را سره کول وړ تاول د سړی حالت دا دی چې تاسو هرڅوک تلویزیونان تر غوړی رسنوي تر غوړی یعنی مال ته خو په دغلا کې ور سره شریکه تاسو افغان نه ینه دغه افغانان نه دي دغه خپلواک کمز کمز دغه خپلواک دی bale ستره محکمات تر کوم امر دی خپلواک ستره اول قانون جوړ شوی دی چې ستره ماکه جوړ شوی bale محترم نستای هرڅه یې داري به د قانون تر چتر لاندې پیاده کیږي د خپل د قانون نقص دی بل داغه نو ما برته دا نه مان دان ترزه موږ په افغانستان کې په وساني شرایط کې خدا ایتو غوري قران تو غوري تاکي نه خپل ځان ته تعارف لري بل چې سړتا سر سري بو وي شفافي بو وي رنې بو وي او اوڅ بو وي څه بو وي چیر تاکي نه کې آیا په دغه تاکونو کې نشر میږي ولسمشر دا چې تاسو اوس پر د چوکې دا د شرم چوکې دا کنه ده په کومو تاکونو باندې تراغلې د ځانګړي ریپټاکینو یو داغه مسلمانان دنیا دنیا شره و ته افغانان خپل وینه قرباني ورکړه ځوانان مخرباني سوله خوندیمندمو قرباني سو د پارلماني ټاکنو د پار دا وس پرلمان په پا کوم قانون تخلص کړي زو قانوندار نه درملمن څه پارهغه خوندانان د شکرنستي د پرلمان ته په کوم قانون پرانیست تر اوسه د په یو دنیا کې په یو ملک کې د بل خصوص په افغانستان دغه حالات دلیدي دل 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 درې او زی نسته او ته بیا زد دا خود حکومتا د دیکتاتوري دا, دا خود شاعل اشرف غني ازم خوشیده دغه جنابان چا ترغی دی د کمیشن کاري اکثر د کمیشن کاري د پرغلی دی پی جنیم پکشه یو څو ځوانان راغلی دی څو وطن پراست راغلی خودغه اواز خپه د alternatives دی دوی توایمه تاسو په کم افغاني پکرباندی پکم غیرت باندی پکمه هغه اصول باندی پکمه پرهنګ باندی څنګه مني تټا کې کابل نسته بل نسته کنه لباوډ بیر تخفل موجود تراسو ته کیږي په دې کې د ملامتي هغه ته چاته نه ول کیږي ولسمشر پر ستره محکمې باندې فشار راوړی دی او کیا هغه شرینا ابيب سپ خبر باندې چې یو مزير مصلحت تر سره سوړي ولسمشر خپل ارڅ کېږي هغه وکړه ملادز موږ ماته سي موږ بلاول یو موږ مړی یو موږ ولسمړی خالي دخلي اواده باسويه خالي دخلي اواده باسويه alterations غني د شو ز آه... سازمانونو جوړي اصفهطالو ته شپخانو ته 1550 افغاني یاستي دلته کش کی مو یو جوړ رئیس چمبور درلو درې رئیس چمبور الورو دری ورس برحال اوله ما مالور رئیس جمهور لرو و درې برحال رئیس جمهوران لرو دغه 15 شریدي دجل ته کاندید وي د په اول لیست کې اعلان شي د خیمه د 15 ورځې ولېو درو لغنی چیرې و د خواله بي بيدز مو جستاسي د خبرت راغلی و د یو سیاستری د یو د یو ش진ه تر انوان لاندې خو کې چیرې ګټو الت دوی هرڅکي کې ګټنه و الت قانون يا په ملک ينه دغه بریکري د دولسمشر يوازي ګټه موجوده او کده سر ماکمي مرسر دي مصلحت نوخه د جمهور نشت د سر ماکمي رئيساب رئيسي bale نو مامورينه مامورينه لويس رندوالس لويس رندوالس دغه د ټيم دي په دې شک نشته د فل فوز په دغه شر لاري هم د کارټر سره کړيدي bale کیو پلا بیا تکرار کړي مال د فشار لاري هم د کارټر سره کړيدي په دې شک نشته اوس ګوره اول ماوین دي نسته د ملک دي اول ماوین نه لري یو واځي دانش صاحب د پورته وزغلښته وزغله قانوني راوړې دی په دا جیب کې د کمیسون انتخاباته په دی جیب کې د ستره ماکمه په دی جیب کې د شپږ ساعتوسه د کمشنران شینی و پرې ساتل دا خرچه ته معلومه ده او د یو ساعت څخه خاطر سیر دی لګي کمزې څوک په 15 کیلومتره کور لری دی خاطر سیر چې شوروسي دا کازما مورمریزوا دا کاستام مورمریزوا دا زمړ کې دم دا دای مرکېدا افغانستان ته دوی دی خلاص زو سره زم اصلي ټیکټ رازم مېرباني د افغانستان ولسه موږ د درغلې او د پاسات او د بدی د وینو بوې چې زيده دغه ټاکونو طرفدارن افغانستان کې په افغانستان کې ولسون نه دي کني راسی دا د ټول پښتن پر دغه چوک باندې راځي د ستی سره وکړو موږ امنيته ضرورت لرو سولته ضرورت لرو یواله ته ضرورت لرو یو متواله ته ضرورت لرو دغه هر څه د منځرا ته کولو لپاره بله دغه هر څه د منځرا ته لپاره شته چې ضرورت بله دغه هر څه د منځرا ته لپاره شته چې ضرورت زهر دي څو سو ځوانان زموږ لکیږي څو سو دا اوس حکريس باندې کنه دی دلته یو نیم سال ریسا وکورب د یوې قريه څخه راکډسوي دي نور پر لار دي د روپی ی د چ شلو وبنلري دا وسته حکومت ورتوي مشتش ته ضرورت لر دا و ژر تر ژره د افغانستان ټول سیاسيون ک ک خوب... مسلمانان اسکا د خدای بیرېږي لاسونه سره یو کوي تاجک وزبک لانه یاشرب غنی خدای ته خو مشندل یو کوریا د د میلی مشر ودان د تخمه برته ورکړی دی شاغل کرزای صاحب لاسونه سره یو کې یا افغانستان دریم بن ته ضرورت لري افغانستان ته وزبرته دریم بن جلسیته ضرورت ی یا مؤقت اداره یا سرپرست اداره اره اداره چی خدای دې موددی بلات خلاص کې او بل خوشخبری دادا چې شاغل ټم سر چرغ درته ولاغه وي شغله اشرف غنی ته نور د امریکایانو په مقابل کې تخیه ا په کوچنی اده کوښنه نه دي بغنی ما جوړ یعنی تخ تخ دی 5 ملیونه ډالره نور نظر بیا بخفل نو بېره مننه بيخره ګرځ فيصل صاحب تاسو لور نظر څه حساسي خلونه شپته ماده په وزير ډول باندې ويل سي د 14 مشر باید خبرګول په لومړي نه چواک پریږدي بیا د ستره محکمي حکم په دغه ډول شرایطو کې د افغانستان د خلکو لپاره د افغانستان د وزارت لپاره موذیر مصلحت کړي او ک د خلکو پګټ باندې مصلحت ډېر زیات مننه کورموبات سلام تاسې او دوستو ته ټول و علیکم سلام ډېر بشوي چې چا یا د ستری محکمه له ادرس یا هم پټول کې د حکومت له ادرس څخه په دې بحث کې ګډون کړی او حکومت ستری محکمه په دې تړاو باندې رسنوي ته الته ناظرې جددوي په دفترونو کې د تحلیل خنره راځي خو کش کی وای به تر به وای ځکه اوس ډیر انتقادونه حکومت ته متوجه دي لمړی د قانون چې جوړیږي هغه د انسانانو د بهبود لپاره جوړیږي ټول قوانین چې وځي سوي دي کې اسلامي قوانین دي خدایي الهي او کې انساني قوانین دي اګه دې په اړه دې چې بشرف هغه کې واده وکړي پر مختاګو کې که په کوم ځای کې موږ یو داسمر هلیته رسیرې چې هغه کې بیا د قانون غسل فیسا تطبیق د دې بایس کېږي چې بشرد ګټه ونه رسې زربا ورته ورسي زه فکر کوم چې په دغه ځای کې مصلحت الله را پیدا کیږي او د دې ځای نه د سړیو چې قانون د قران تورې دي دغه خپل شان نه سړول کېدلای او دې د لپاره د قانون چې باید بهبود راوړي اما بحث دې ترولو چې اول خو استری محکمې درې جمهور د کار دوره نه د غځولې بله ستري مخکمه ویل چې د قانون تفسیر دا څه کېدای شي 490 رئیس جمهور راضي او سن رئیس جمهور به کې موږ مسانداره رئیس جمهور خبره ټینګ نه نسو په پارلمان په مسله کې ايني موضوع نه نه دی وقفه روسي فیصله کوي ترمن له دوی کله ډو وقفه لرو به تر را کړو بیا هم شوراګلاس مېرحباني کله شومره درس شومره بحث کوو چې د جوزا پر لومړي نه ټبندې قانوني دوره پای ته رسیدلې د حاضر مطابق ان یو بحث موږ په پرلمان کې هم د لودلې کنه دولسه کې بل <سؤال> خاص وویل چې په ستره محکمه د ولسمشر کریم ودنه د غزوالي ارک خپل تای دې وی ارک په هغه هغه ورځ باندې چې ستره محکمه د حکم صادر کړي ارک تایید کړل چې ستره محکمه د ولسمشر خو د کریمودي حکم ور کړېده یا د دورای غزول څه چې مدرستری محکمې لدرس خول وستل په هغه کې په وضاحت سره راغلي و چې د قانون څه چې کوم تعریف دی لري او څه ډول چې دا بحث راپورته کوي دا مطابق دی <applause> ویلي و چې تر هغو چی بل رئیس جمهور رازي یا بسړي رازي باید وسرني دوره دوام کیدا څنګه وخت راځي اغه نه معلومه اما پامته کوم یو شپېته ماده کې فرقه ځو په صحات ورکول سوې دي ویل <سؤال> سوې دي چې کچیر بال ولسم شغله چې هم د ولسم شرب د دیر شو یوه شپې تو روزل <سؤال> پار <سؤال> پر چوکی باندې پاتې کیږي اما دلته موضوع د شپږو میاشتو راغلی د ستري محکمه په ریکړه کې دا شوازمه شېره د ولادي شادت شوي پر کوم اساس کړې دي هغه بر موضوعي به محکمه ویل ملبا د 200 کوایچ د شړن ته وضاحت وکړي وای څه چې ما ول وسته هغه دا شې و چې په هغه کې دوی حکم نه دي کړی چې رئیس جمهوریت چې شپږ میاشتې او یوه پنځه میاشتې او یوه څلور میاشتې د روکه په ټوله کې د قانون سره چې دوی کوم فهم خپل لري دغه مطابق تعریف راځي چې کفزر مشکل راځي نو څه باید اوس په حالت کې او په قانون کې چې جمهور رئیس له وضاحتونو نلري تاسو ګورئ کله چې د پارلمان بحث ماته کېږي پرلمن مودم باید مخکې پېټر رسیدلې وای ما ولې د خلکو دوي دولتي ریکړلې په دې خاطر چې په قانون کې هغه صحیح وضاحت نشته بله خو په هر صورت فرض کې چې دا وضاحت هم لري رئیس جمهوریت اجازه پر اوول لاړ شي فرض کې سبع جوزا اوول د رئیس جمهوریت وای چورور زیخ خدای نه کوم لاړ بله فکر کوي ولسم شر امادات چې واک فریشت زو ما غي نه اماده سېدي غي به خي نه اماده اما فرض کې یو بل فرضې باندې بحث کوي رئیس جمهوریت د سبع اغله چورور سبع جوزا اوول ده زینور نه کوم چ څه کیږي بل اخر زموږ سره آپشن چ څه دی یعنی بديل موجود نه دی بديل لارې په وخت 2014 کله تمور تروس په د جنه کړیا دونه کو شراغلې او مستزمان ته شرم ګڼو امه 2015 کې انتخاباته مشکلي و یو رئیس جمهور مودلو دلې حکومت هم د یو چا په لاس کې و نسره جوړې دلو څاډول د قدرت باید انتقال سي انتخاباته هم سي او قانوني لارې مشتکلې او ديموکراسي ورڅوبخه قانون کې راغلې ده امه نسره جوړه ارطیا پیدا څو امریکایان راست مشور سره کښنی زه کپه داخل کچن څوک کوچ وظیفهای و چې باید دوا نفر اسریکشن وي وی او غودا خپل کارونه کړی او غودا مشکل جوړ کړي چې باید کیسنورم په صیغټه سی نو فرست کې چې صبر یې جمهور نو څه جواب اول باندې غځي چې شل لري اپوزيشن یې اپشن لري یا کومو ځای چې کارون را پیښو نو غوړه چې جنرال سب ډاکټر ته اپوزيشن اپشن خامدغه دوی هم دغه وړاندې کوي چې موقته اداره باید راوړي چې څنګه موقته اداره پر شاو سره وکړي چې دوی خپل په منس کې څوک لري چې دا اپوزيشن ګرځي وکی فر وکړي دا دی چې څور او داسې موږ مرجهبر دی 9 लाख درنه فار پر کر دې سابره ټول سي 9 लाख پر اتمر سابره ټول سي 9 लाख پر بل را ټول سي پر بل نفر بل نفر بل نفر بل بل مساله په دې کې ده چې اوس یو څوک نستتشي اوسو کې را پیښ کې کزه پیښېږي ته مننه کته مختزه د دې دنه منی کابل مختزه بلې مختلمه ماصله په دې کې ده چې موج کرازو انتخاب کوو چې دو د پتر د پتر ترمنځ انتخاب وکشه سیدی د رئیس جمهور غزنی وخت خلاصوېدی د دې باندې اول خود د اجازه پر اوله باندې کار شروع کړي د کضی صاحب سره په سپڅمبر کې توافق پرې شوې سپڅمبر ته تر اوسه پورې مو ځغاده تقريبا د 300 میاشتې نورې نه رو بنا هغه کار نه خلاص ییږي د قانون مطابق د قانون مطابق شروع کړي هم نه دي بل خبره په دې کې چې د قانون مطابق اپشن مو چي شدي کته ترلاسه دي وزيات سره خچ فکر کوي چې به د وزياتي قانون شوندي کېږي او به تر حالت ته بیس د خپل وطن سره کومه کنکي زموږه مخ قانوني تطبیق سي د خلکو کې لید ته احترام واسي اما په کم حالت کې مشته قانون ډير مهم دي چې غوړو افغانستان مکمل لمنځو لړسه او ګلوري په سياسات سي هیڅ معلوم ني به بندوباري راځي یعنی په اوسني وخت کې د ولسمشر پرواک باندې پات کېدل د هيواد په ګټه ګني اوسني اشارات په پام سره نیوایز ډول <سؤال> اسمه شپه ته کېدل <سؤال> دی و حکومت شتون د افغانستان په خیر دی دغه ګډول <سؤال> چې وس موږ درو د سولې په خبرو کې له بهرنیانو سره په اړیکه کې په داخلي کې مشکلات لرو نامني بلبل او انتخاباتي چر روان دي مهم مسایل چې په افغانستان کې درو د دوغټولو لپاره د حکومت شتون اساسي ضرورت او یو حکومت هغه وخت فلکېږي چې جمهوریت نظام کې ولر کاغني متاسفه نه چې بل څوک چې تراسي طرفین پر هغه باندې موافقه نه کوي اترائیں دغه سر کار نه کې او خبره نسره جوړیږي تاسو ول دل دغه فوزستان چې للی خو مسکو کې یوې خبره کله بلبل کوله په خاړ کې خدای خبر څه وي په کابل کې موږ روزماره ورو کله دې هدي اقل یو واحد درې زول لري یوا حلاره او تګلارې ولري د دومره صحکانه د سوک دی یو یو چې تاسو ته غیړ ورک مشخصا چې خاوندونه درته هم نه یوړته مثلا په دغه چپرډي خو باندې هیڅ آپشن موجود ندی او غوينه حلاره لري نه اتحاد او اتفاق لري یوازې چې نه غوړوني غوړم څنګه یې غوړې ورته آپشن شته یو ماته سولوشن هم ماته راکه حلاره لري ترکه زم در سره درې ډېر مننه به تر اگر حبیب صاحب استاد په نظر باندې مک فیصل صاحب وویل چې د سړي محکميه ام دغه حکم چې صادر کړی ام دغه فیصله چیک کړي دغه شاید د قانون د فهم لپاره یو تاریخ پدلې فکر کوي امه دغه سي حالات کې امه دغه څنګه حالات کې د ستري محکمې له لوري د قانون له لوري ستري محکمې ته امه دغه صلاحیت ورکول سوې دي چې د ډول دغه ډول پریکړه کوي یا دوی دغه ډول تعریف ته فهم لاره ورول لري خا مخه به پیادونه وکړم له بنده حقوق ولوبم نه له هيڅ څو قسمه د تفسیر مرجع لري بله یو د هغې نه محاکم دي شخصي تفسیر دی تفسیر دی چې یو شخص راځي او مورید پاړه باندې تفسیر کوي کدایلی سي دلتا محکمه دي اساسي قانون اډوان چې کوم نظر ورکړي د شخصي تفسیر دی د اساسي قانون دي حکم دي حقوق د مبنا په اساس تفسیر نه دی ځکه موږ د ټولنه چې جوړسوي د مخکې فیصله سبب بشار ورتوکړه قوانين وځسوي دي کله چې په ټولنه کې قوانين نه اغه ځنګل تا ورته وه حالت دی بیا زنګل کې چې دی هغه قوي چې هر څوک وی هغه بیا تر ټولو مخکي هغه څوک چې ضعیف وي نو هغه بیا پاتې هغه باندې حکومت ورنیکي مکه اساسي قانون منلې نور عادي قوانين هم منليدي او دغه قوانينو پرانا کې نن الیس مشرغني ته خلکو راي ور کړو د الیس مشر ده کچې ترمنس قانون نه دی نو د الیس مشرغني او د ستاوز ماو د فیصل څخه بودی ترمنس هیڅ تفوت نهسته ده خو د همدغه اساسي قانون پاسه اس باندې ده ته د صلاحیت ور کړو شوی دی یو شی چې مخکي فیصل صاحب یې ادون اورته وکړل لا ا لیدونکو باید وضاحت وکړي اساسي قانون یوشپټا اومه د حکومت کې چې د ولسمشر کاری دوره د 15م کال د برګولي په لومړي ټاپه ته رسیدي یعنی التا کمنګوي په سپټمبر په 15م په سپټمبر کې په قدرت انتقال شوی د 15 کال نه پوره شوی دا هغه التا نقص کیږي د مورید حال دی مګ اساسي قانون خپل توصیف لري چې کله ولسمشر کول سي د خپل کار نه زیات اېداماور کی <applause> د اساسي قانون نهم فصل 23 محكمي خلاص کړه وي الته په یو سل وختو ماده کې استقرار حالت ده وایلي د استقرار په حالت کې کچيري د ملي شورا او د ولسمشر کاری دوره پاترسي یو سل وختو ماده ده کې د لیسې د لوی جرګې په تصویب د ملي شورا په تصویب باندې د ولسمشیرکاري دولت تر څلور میاشتو پورې ادامه پیدا کی کچېره د غی‌استقرار حالت تر څلور میاشتو پای و نه موند کېدلې سي د لوی جرګې د تصویب نو ورسته د استقرار حالت تر پای تر رسیدو پورې چې کړه کله بیا پای تر رسیدي د ورستې دوه میاشتې کې د نن د نن باید انتخابات تر سره شي ایا دا ستر حالت خو د ولسمشری ادارې یوازې یوازې پسترار حالت کومه حالت دی په نظر کېنیواله د سترې محکمې او سترې محکمې هغه تفسیر چې کړی دی ډېر جالب او ډېر نمونې دی وسالته دا ونه سې چې انتخاباته کمیسیون وعده کړی دا چې شپږ میشته کې به ټاکنې تر سره کړي د میزان پمیاش کې نو د ولسمشری مودا دراتون کې ولسمشری تر وخت پرچ په میزان کې به ټاکنې تر سره کړي گی به بنټایج دي خلک لوخمنل کېږي او بیا یعنی همدغه تفسیر په قانون کې زائد نه لري بدبختانه بدبختانه لري مونږ ویل چې د ولسمشری سم مشر په مطلق ډول باندې په یو با وخت کې کول شي ل خپل وخت نه زیاتې دمو پیدا کی هغه د استقرار حالت دی مخکې فیصله بیا هم یادونه کړو وايده ولسیجرګي کریمو دا ولسیجرګي کریمو دا په خو هم ختمه بالکل په خو هم ختمه غیر قانوني ډول ولسم مشر غیر قانوني شکل باندې فارامین ورکړل او په ادمای ورکړل ورته اوس په کوم منطق باندې خپل دوره داسې بولې تر سوچي بل ولسم مشر عزيز باید کار ته ادمو ورکم خدا نه منید ولسی جرګه د غړو د پر تر څو چې بل ولسی جرګه راځي تکمیل ولسی جرګه اته تیمه مدد انتخاب د قانون تکمیل ولسی جرګه جرګر ازي بيتي ولسی جرګه کارته د مورکي يا بيط پاتي څو د ولسی جرګه لساب تکمیل سي نو د ولسمشه د قانون پر وړاندې ډير بي تفاوت دي يعني هیڅ د دې قانون موارد نه پويګم چې د ته په حقوقي ډول باندې څوک دغه مشوره ورکوي ورته يعني کوم حقوقي منطق نو ورکول سه هم د موديت چې د اي پات کې پم پا دغه واقعي په بدبخت نه کول سي دکټاتورینو ورک کوله څول سپیشل په دیکتاتوري شکل باندې پاتې دی د زور په پا شکل پاتې دی اما موږ ویل د لارې حل موجود دی دلته په منسکی لارې حل موجود دی اساسي قانون لارې حل نه دی خدلې کې دلې څول <applause> سمشه د اغه صلاحيتونه چې وساسوي دی په قانون کې اغه صلاحيتونه ته وخصس یو فرمان ور کې همدې په قدرت کې پاتې شي هیڅ څوک د حکومت څخه فکر نه کوم چې په صورت کې چې لده څخ صلاحيتونه وخصس فرمان دی ور کې اغه ځینې صلاحيتونه ځنګړي چولې سپیشل لري ځنګړي صلاحيتونه دي چې اغه کې دلې چې په انتخاباتو کې تاثیرات کم و شي دونکو لاندې وخت فعالو بیرته راکړس به حمشرغ لاس میربای کدلسی چې ځین صلاحیتونه د الله سو ورکی ورته او تعهدو کې او فرمان ورکی او د دې په قدرت کې پاتې سی دا مهمه نه ده چې بلڅوک درسي د نظام لنګول د ول سره جفا ده کوم وقته حکومت دی ک سرپرست حکومت دی ک ابوري حکومت دی دا په دې معنی نه ده چې موږ نظام لنګو یا دغه سیاسي چې غواړي دلته غلط برداشت موجود ده احمداو ولسمشر د موقت حکومت د اداري مشروع سیږي ولې د ولسمشر پتوګه نه د غسلایتونو چوصل <سؤال> لري دا ابوري حکومت نم دي ورکل سيورتا د دي پاتسي د دي ولسمشر پتوګه ولې هغه ولسمشر چې ازي قنصن مشر پتوم باندې صلاحيتونو ورکړي هغه باید ونه لري نو زما باور ده چې یو څوک چې خ په دنده نشته سره کولې ولسمشر په روس کل نو خبر چې انتخابات کله وخت ما پات رسیدي او تر کله نو خبر د اساسي قانصلو شپیتو مد لومړی فقره ولسمشر مکلفي چې د اساسي قانون د تدبیق څخه اجرا او چارل ستاندنده ده وس یو څوک خپل دند کې پاتري زی آی هغه به خپل دند ته پاتې شي هغه به دند لری شي ډیر منان ابیب صاحب بیرترا ګوستاس او ته <applause> کیسه استاذ په نظر باندې مکه فیصل صاحب یادونه وکړه چې اوسنی وخت کې د امدهغه نمندان او چې نیوکه کړي د چی ولسم شر باید نور د برګول پر نومړي ټبانه خپل واک پریږده او لا دانیس خلاص پر سارسی دوه لشي بديل لار موجوده نو او دي پريو ټغر باندې سره ټول د لکوم بديل لار موجوده د کاهيان او لسمشر د غربګول پلمندي نه تا واک پريژ دي وضعیت په کوم لور ته دي څوک په دو لسمشر په توګه د نن تر سره کې د موقت ولسمشر او شکر الحمدلله فیصل صاحب ثنا او امید دي زور ته چنا او امید دي مکه نو امید نه ده افغانستان بي خې د ډيرو شتي رو ډاک دي مثلا افغانستان مثلا دا ټول سياسي رانچ دي دو جهادي لېډر رانچ دي داسياسي رېډر رانچ دي دغه په شمول میلی متر په شمول دا کېدای شي په دغه اساس او شرایطو کې ښه نه پدريو رزقي خپل پیسې لاوكي او اوس هغه یو د چا آپشن ته اشاره وکي مشک هم آپشن لرورشته هم 16 آپشن وس افغان اولس په مخ کې لري چاغه د قطرغوان دغه حکومت قصتن عمدن سره تخریب کړل وی ځندول دلته د مشورتي لوی جرګه او غشتله د وخت ضایع وکړه د افغانان چې تللی وای الته ورسرناس د حکومت په شمول باندې دغه جنگون هم طالبانو نه اعلانول زپدی متقدم چې دا جنگ نه اعلان وي او د سه زیر به افغان ولاست ورکړی وای ولي داستر کی وای د استرګو څخه شرمیږي خو متاسفه نه چې دغه ولوس مشره دغه د ټیم چې د غونډې تخریب کړل د مسکا وڅخه د تخریب شروع شروع 15 15 15 شهران چې وزای سرکښينه حکومت تخریبي یا یو ویلایته پیسې واسطي غونډه وکړي د ولوس کسانو تخریب کی یا بل ویلایته دا حل لار نه ده آپشن دغه د قطر د سولې غونډه ده د طالبان سره بین الافغاني د طالبانو سره بین الافغانی ډایالوګ خبري پر افغانی د تګر باندې ناسته او خبري دي د ستی دلته موقته ادارا سرپرست ادارا ابلته د بن نوم ورکړیو د بن غونډې د قطر د غونډې نوم ورکې په افغانستان مزله ال سی د افغانستان د جنگي حالات ال سی د افغانستان د وینو تېول باندې مشکې د مړي باندې مشخه د اشرف غنی باندې شوكان نه نه شر... افغانستان د اشرف غنی د نه د ډاکټر عبد الله د نه د کرزی صاحب د نه د سیاب صاحب افغانستان د ټول افغان ولسپور دی ته یا شایسته اپشن زبولم چې جړکر جره په دفتر کې فکر کوی هم د غفشن به ولسم شرومانی او ولسم شروا وخت چې وخت پریږدي د یو لکه و منی ګوره د بار بار ویل دي چې یو ساتیو او رز تر خپل قانونی وختخه به بد د کلیپونه تاسو یو یو او رز تر قانوني هک اخته نکشنو ولسم شر نو ولکشنه نو ولې altitude ستری ماکمی قازي کوزاص برغوارې وونه سدا سکر سره کابل د کابل دلته یو شي ته وګټ ځانته ډیر بد نام سوې ډیر تور دا غونه در پکشي کی دي بعض خلک درته غنی بابا غنی بابا خو پلار او خله یا په بابا ډکه کیږي په ماما ډکه کیږي بابا خو ډیر محترم نوندې اخو پر اولاد باندې زړس وځي ستا کوم زر سوید څو څو سو کسان زمور شهیدان زخميان کنديان لیتمان کیږي زمور اسکری اسکری بچان چمودي نظامی بچان چمودي په کونړ کې پرونی پیاست تناسو پیاز خړله په بادغیس کې ډوډی نه لري او 3400 کسان مړي ته با بعد ځان څخه جوړ کړه د بابا دی خدای پرته مبارک لري ډیر اسانالر ډیر ستره طریقہ کومه طریقہ د چوکي قرباني ورکه اعلان وکړه واسما وخت پورا د افغانستان ټول سیاستونو را ټول یو شلکسیزه گروپ جوړول د طالبانو سره قطر کې چینول د امریکایونو په شمول موقته اداره سرپرست اداره صلح ته کار کوې انتخابات نه کوومه زما استفادہ د قطر څخه چی افغانانو سره د خارجي دوستانو کوم فیصله وکړه راوړل زما د پاره د قابل د قبول ورده موقته اداره خو د کده افغان مسلمان په دې کې شک نهسته نو د دې په جوړسي دغه چوکي څنګه چوکي باندې ته شوکي چې درې در لسو کسان زمجمري ها څنګه ریس جمهوریت درې سو کسه به أنت په چوکي نه سي اپشن څنګه نهسته دغه افغانستان تاریخ راست دوره کوي مشورتي جرګه غیر قانوني راو غشتله د خپل ګټه لپاره خو جرګه ته به دی ویلې وای چې جوړکه حکومت جرګه جوړکړه د طالبانو سره ګروپ جوړ کړه جرګې ورسې د جرګې څخه خلک غوس کرځي مشوره وایسه اپ مشوره اول مشوره محمود مشوره ته ګرب جوړته کور واکلره موقته اداره سرپرست اداره زینکومور ورسد طالب سرکچینه ورسبل بون جوړکه د قطر نوم ورکه چې افغانستان ته سوله راسی زما د سولې سر مقصد خونونیقی <تصفح> اوسم <مرزور> جوړتوي چې ګران <تصفح> د افغانستان اولس مشره د زړه د زور وایز دښمني تاسو نه لرب شپاکس سسړم ټوله ای. افغانستان ترکلک دی خودل ته وس اغه ځنګړې نوم وس وگټه د غازي امان الله خان دعوه تکه اغه دغه ځی ظالم د داوت خان داوته کوي هغه دا شي زالیم هغه په خپل بچانو زړه نسو زیدي بله هغه په خپل بچانو زړه نسو زیدي ته زړه وسو ځوا بابا اتیتي بابا د ځانه جوړ کزبم درتو يم چغني بابا اسلام علیکم تردا چوکي تیرسه تردا چوکي تیرسه توا د سر تیرېږه سر دی خدای آب... په امن لره څو کې تیرسه افغان اولسون راو غواړه سیاستمداران راو غواړه جهادي سیري راو غواړه قتل رجال نه دی دلته مشتيري له افغانستان پرديرو خلکو ګراندي دیرسه اپشن دی د قطر ونده د د سولې خبري وی امریکایان پر وټول دي, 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 دي سلکسي زیات جوړ کړه دلته پیغام ورکړه پرورونو قج... طالبانو ته افغانانو ته ورکړه چې په قطر کې هر پیسې لا وسوله د صلح لپاره د ټول افغانستان امین دی خدای دې تا زرکلن لري بله او ته کې خدای دې درو کله چې کچې ریالته هم دغه سوداوام پیدا کی ولسم شر هم د ستره موکمي حکم پیاده کی عملیه کی او اسنو وضعیت وکم لور ته زی ا او اسنو وضعیت کموري ته زی بدغه سپ بیا باندې مزار به باندې کندوز باغلن به باندې وی له ټونو سړکان په باندې د دې کران ناصفه سینیټي دیوالونو کې د ډاکټر صاحب عبد الله خپل تورې وښني د چشې لزمور د کنداري لاجبه او د قانون ماسوي مسؤلیت په بیا چاته قانون خود د دغه ټي د فارق قانون د پرزان باندې د قانون کي تاوان کې ګټ پکشي چې یو بس قانون ته لاسوني او کې تاوان پکشي کېو بیا قانون نه پېدې پر سر بیره پښې غورځي سم د پښې غورځي دا اوس دې د کوم قانون لمخ وس نورې خبرې نه ورته کو دغه افغان پايس خواس ورته کو په دې مبارکه میاشته خدای او د قران رويته ورشغل اشرف غني په تور موبلين مابل مختم ويل په تور موبلين ککانی لکد از ماقالي دد بابال وقيل لقب دزانکه راو ولسه شون ورثه د کرزي صاحب سرکښه نه ورثه د پنځورو سرکښه نه ورثه د امام نور سرکښه نه ورثه د راباني سر یو انسان خپه چې درڅ پاتو بیا نه ولسم شر نه بابا غني نه ټول راولکښه نه او ولار چې د طالب روم سره د افغانستان د بقا لپاره د افغانستان د جوړ د لپاره د دې پردي نالتی جنگ د ختمولو لپاره روړ هرڅ چې مو جوړ کړ ز در تازه یم موقته ادارې بل ادارې بل ادارې تر ازیا بر ازي خوشحرت بداوی اتفاق بو وي بس نه ولست اسلام لاته دره م نن نو ته کیسې بیر ترګز فیصل صاحب تاسو مخ کې وویل چې بديل لار موجوده نه د ابدغه کسان چې ولسمشي ټاکن ته مننداني دوی پر وټه غرب باندې سره ټولیدل امامک ته کیسې وویل چې د قطر غونډه د ديل لپاره شبدل کېدلی س هغه سره ټولیدل له افغانستان کې د موقټي داري د جوړې دول لپاره هغه حد څه کولی سي پر و واک پر وټه غرب باندې راټولیدل سي اوسنی وخت کې امدغه موضوع په تړه باندې نظر څه دی او یو بل مهم موضوع دغه چې کچیر امدغه قانون ماتيږي په دې برخه کې قطر ډیره پد لنیو کوم سره مخامخ خو ارکي دا ابيب صاحب وویل چې د حقوقي برخې شنوون کړي دوی وویل چې امداه ولسمه شې د قانوني ترپښولو نه کړې او په خپل غټو لپاره استعمال کړې ده دا مسولیت چا تورګرځ د قانون ماتون چې پر غریب او وادوالو باندې تطبیقيږي د غناري ولکي جما په خپل دوی ماتوي زه چې کله وایم چې د غنومندان یا متأسفانه د بل طرفي حکومت ته ول حکومت باندې طرف ته چې دوی نسره ټولې د قطر غونډې او شمه سال دي دوی دا غونډه چې 250 نفر لپاره د حکومت او غیر حکومتي کسان پر د غسر جوړیدای نه سوای سره جنجالونه او دغه د نومندارو د وی debat په خبري دوست زه د قلب خبر سره جوړ را نغله د مسکو غونډه بل مثال دی کرزی صاحب په خانریز جمهوریت سوال متاسفه نه چې او استادا بل سوال اسماعیل خان بل سوال استاد محقق بل سوال فدران بل سوال یار بحث نډل لږې یم لا تخو بده نه دی مشکته سوای او هغه سوای چې پر هغه باور لرو او وینه پاستور ګبنده کله اندی وقفه ورسې فیصل صاحب ترمنې دن خپل اند وقفه لروبې تر را کړو بیا هم شرغلس مې را بین د ماسکغه ورته چې زکه سانته له توکو هم دا زم ما له افغان په توګه چې التچ سوق زی چې ځبانه نشني د هغې په حضور کې مونږه کې څه خدمت خرمندېال ته وسی ام متاسفه نه چې هلته هیڅ افغان اسا نمایندګي و نه کړله التیو بحث شو لري د لوډلې شي رئیس جمهوریت نه وي یا اشرف غنی و ډک شاوډ لا واید نه خلاص نو چې بیا څه پیښیږي طالب راځي پاکستان ته پلاس ورکو خپل سره جوړیږي کورنی جنگ په لږ هرڅه کیږي دغه د پاردې چا بس کړی دی نه اپشن بلند کړی دی نونن موجوله په دې باندې باور وکولر چې ولر دوی سره جوړیږي خو نو سره جوړیږي موجنوي چقته رجل دی د هر یو په خپل ځان کې په خلک ته محترم خلک دی د افغانستان خلک دی افغانستان ورته مهم دی او متاسفه نه پدغه مقطع کې چې موجي په دې مرحله کې دوی واځي وه ته ټوله چې دا حکومت باید نه ورسته بیا بیا ګور کله مات دیوت څو کوه کدو د چا نمندګي کېومت هديو وایي چې نو څنګه کیږي او بلدا تفسیر نه وي خبر نه ده چې که دوستان نه په خلاف د وزیران کېم سوي او په وزیران سره لسم سوي یعنی حکومت دی ته ګوري چې څنګه د ډیپلوماسۍ امر تفسیر کوي بله حکومت دوه تا ورګرځي که قانون تورګرځي جا حکومت دوه تا ورګرځي او که قانون تورګرځي تاسو له نظر څخه اپشن ز بیا موږ زموږ اپشنل روزبیاو ما فارسکی دا روسي جمهور نه بله آی افریقا دی سب داګر د افغانستان سره ټوليږي دا, دا تولیش؟ تولیش، و سه رئیس جمهور نه آیا پر اطمر صاحب آیا پر حکمت یار صاحب آیا پر وساد صاحب پر بل شاو راک صاحب د بل شاو د 500 سره ټولیز نه را ټولیز متاسفانه کله چې قانوني شی موجود دی هریا کل خیر اغه ماتو گروپ وبوله چې ماته کلوب دی یو شی یو تشکیلسته یو اساس ته باغي که موږ مجدال دی فست کښې دا لمن زووز لو مصالې مثلا په دې کې دا چې مجبات د شخصي او فردي ګټو لپاره یا هم د ټیمی ګټو لپاره افغانستان وکنده تترل <سؤال> نه و کډستان فکر کوي چې جمهور دا کار کیده د حقوقي نظر د حقوقي همکله راځنه خو اما زه فکر کوم چې په دا غمختکه چموږ یو که اوس موږ غواړو چې دغه سیو تغیر راول او بدون له پلانه بدون له سنجشه راغورو دغه چنارته کې د قطر غونې تزابیا دونه کوم د قطر غونډو امریکایان او طالبان خبري نه کړم امریکاان زنه سره مل کړي دوی میا شدې میاشته طالبای چې هغه خاډ امریکایان ووزي نور بند کوم نبه افغانی مذاکرات کوم نته زمیندری کوم نبل کوم د نشته ما ته وکړ چې بیا د ووزه تر هغه وروسته عالیه مې خبره کړې چې موږ اپوزيشن کې وايي اول باید امریکا ووزه بیا به روس ته ګورو چې څه پیښ شي تاري بیت روسي اسلامي جمهوریت نه در سره ونې هغه تروسه پرې راضي وايي د اسلامي امرت وړمه بل نو ته پر کوم اساس مړل تر ازوایو چې ولاده طالبانو سره به کښین او هغه یو غوندسي موشت چې موشتاینده په لاس راکې کوچی چي معلوم نه دی ته چوروانه بحث مدرسرلری خپل همان څیر کې نه ستل نه یاست 200 نفر چا دې کل یوسل نفرز ز گروپ زین جوړ کی 150 نفرز زین جوړ کی پارس کړه درې 100 نفر پددرس ثاکه معلومه شو کی خبره کی چی شوای اجنډا چې د مشر څوک دې کشر څوک دې طرف شې دې طرف څوک نسته زه وایم مورج چیل ته خبره کوو اټ شي مشخص نه دي بلې هم دغه معلومات خبرداریم ورکړی دی ګواښ هم کړی دی کچیر ولسمشر په پا واک پاته سي دوی بلهاري لار چې خار وخت تر سولسمشر له واک خل لري فکر کوي ک بولسمشر په پا واک پاته سي د هيواد وزيات په کوم لور ته ځي د افغانستان ولسمشر په دې شپه وېدلې دي دا خلکګرد په ژوند د هر چا وړتیا او تا معلوماتو د هر چا ضرورت معلومات معلوم دي او په دغه 1300 کالو کې موږ هم څه سره معلوم سو څوک څونه وزن لري دا خبرې چې ولا حکومت استکهوري زمورداکه واغه کوداکه د حکومت په ایل څخه مزما پد کې کله چې د ملي والی حکومت 2013 په سیمبر کې جات سو د دې لري زوسته د زيو بحث کې ناستو د غایولج د حکومت نهایت مودایش وزنه نشته دا چې پرځمایسته بیا ولا چې یو کاله بیا ولا چې یو کال خير د دوه کاله کې چې حکومت اساسي قانون دا تغییر لوی چرکا جوړوي په د حکومت کار خلاصي بیا ور سره شکیج بیا ور سره جالن سره کی دا با سونو مډي ور دليته خلک نه په دې بریږي نه په دې باندې غول کیږي او نه هم دا 5000000 ور کی زه واه مورج چیل ته خبري کو دا په لسنه خلک مووري او هغه توقول لري چې مورج د صاحب نظر په توګه یو شی ورته وایي بله که مورج حل لارو راپیش وک بله دا هلاله را دا وروره د صلاحيتونو کمشت یو خبر را وای چې مخکوسه اغم <مترجم> یا یوازې از جمهور صلاحيتونو کمې جمهور په خپل ځای کې پاتکی ځنه اما فرض کې چې هغه مهم صلاحيتونو ته اسور کمه وي هغه کارونه چې بیا یو څوک پد جمهور پتوګه وو کې په دغه حساس مرحله کې چې موږینو خا غیر چا سره صلاحيت نسته کوم خاطمو ژوند نسته لای که هلاله را سره را پیش وکړو زایم طرفدارم مطمینه و سړي چې د افغانان فرد فرد دی وی سالم حلارې په توګه سره سره حلارې موجوده نه یی باید قانون مات سي قانون مات نه سي قانون نظاماته او عمل شي سويدي دغه جمهوریت پرځ دی بیرته قانون پر ځای کیږي ځکه قبله رئیس جمهور ناراضي غوښته کې میداري څرخره. هغه وخت چې ابيب صاحب وویل چې استرايي حالت توزیاسي وي د اساس قانون کې. د اوسني حالت استرايي حالت نه دی اساسسي قانون کې دلته څه شي. استرايي حالت کوم حالت ته ویل کیږي؟ اې استرايي حالت هم قبله ځنګړې موداله لري. کله چې تاسو لوبړی ماوینم راولي هغه یې وایي درې مښته کولای شي چاغل ته درې مښته وي کرا؟ څلور مښته کولای شي چاغه سره پراستووسيږي. او زموږ جمله یې ما <مع> وینداري جمهوریت اوس گورې تاسې افغانستان وزه تو گورې امریکا سره مثال دي د پاکستان سره مثال دي طالب حکم زه ذکراته ناشتي په داخلي کې مثال په دغه سيوازت کې کمج سياسي فکر ورته ورنه کنه مملکت په نظر کې ونيسو زم له ګټه بغیر د دلیګټیو بغیر سرهګټیو بغیر دا وطن ته فکر وکړو د وطن خیر په دې کې دی چې موجنور په سیاسي ماحول کې جنجالونه پصې اضافه نکو سیاسي کشمکشونه الریډي بیخې لري درو کې نور پصې اضافه کوو نه ولاکه د سیاسي اپوزيشن ګټه زنيو کې نه ولاکه موج د فرصت پیدا کښ بل تراسو کشینو خبري وکړو داسې فازا ده دا ریس جمهور تور یاد کورېس إجراءت یوري ده کو حکومت یوري ده کو دغه وسنې حالت شدی دا دله سوور نو کدا سونو کوچ لبالانس خولار سونه یو تکشینو او کومو ځغه ش په پوش ورکوچ پسې پوش کوچ حمه خвайده وسې مور افغانستان لبالانس خناوي ته بیاي او د دې بسولین ټوله ډېر زیات منان حبیب صاحب د قادور لاړ خد کچیل کچيري ولسم شره ام د سټری محکمې د حکم سره خپل کاري مودې ته دوام ورکړي د قانون د بل مرجه په توګه باندې کوم قانوني حالات چر موجود ده د غي ولرشتاس ویل چی د اصراري تفسير د د غ اصراري لارې لارې چارس کار اخستل کوم بل بديل لار موجود ده په قانون کې چی د دواړو لور تک کينات ورک وسي ام د سياسون چې د ولسمشر پر وړاندې راپورته سويديو ام د ولسمشر خپل چی د دوسر په مخالفت کې وکی دي او په زور سره واډه په دیکتاتوري سره غړ خپل وخت دوام ورکړي خوشبختانه د اساسي قانون برخه کې هر څه تر ډیره بریده په ویاژنه دي یعنی دسی ګنګوالې چې موګه دی یا بومبس طرف ته ګوزی نه ستده یعنی پټي رقم جزئي مواردو کې به وي اما هر څه ویاژنه دي موږ د سنس کولې چې لکه ستره محکمه تفسیر کړي د امدغه یو شپې ته مادي په هم بندبند استناد کیږي وایه دبل ولسمشر تراتلو پوری وایه د همدغه ماده په لومړی بند باندې بان استناد نکيږي د څه نه دی چې دا ولسمشر په فصل باندې د استناد وسي ولې ولسمشر د فصل نه اخوا ته کې د حکومت فصل داسې کو پغې د استناد لیکي کلچه ولسمشر په ملي خیانت جرم باندې متهم سي او د لوی جرګې له خوا فرزنده او فرزياده چې منګوړند کوم بل لله اندوخته ورسته د طبيب صاحب ترقدرمن له دن کو لاندو مقاله به سترګ کړم به هم شرغلاس مرحبا یا د حق میکانیزم لمخې چې د اساسي قانون په نحشتو باندې کې خود لسوي دی چې ولسمشر د ولسی جرګې د دوه وسلسلخه په ملي خيانت جرم یا بشري زړه جرم باندې متهم سي له حقي ورسته لوی جرګه اوخل کیږي او لوی جرګه د دندې ازلوي ازل کیږي او محاکمې د پراکښ کیږي یا فرزند څخه فکر کوي چې ولسمشر د نشته وفات ختم سي فداغت وه حالتونه کی اساسی قانون کوم بديل وړاندې کړي د کند بدېش کړي اساسی قانون په دغه دواړو حالتونو کې بديل وړاندې کوي په هغه حالتونو کې هم بديل ستدي په دغه حالتونو کې هم بديل سره کچنګ چې مخکې ما استقرار حالت خو خود چې ولسم شر کول سي خپل دندې ته د مور کې ولیکه موږ دسي حالت سره مخ مخ کې ګو لکه مخ کې چې فیصله ودون کړ په 2009 کال کې عینې کار سوې وو په 2009 کال کې یو د منتقدینو نخلوله ولسم شر و, ولس و. چې د انتقاد کو چې موږ اساسی قانون د ملي وسېقې پټوګه د ولس او د د دولت ترمنځ یو قرار داد دی پا نو موږ دغه قرارداد نسو نقزوالې ان اجازه نه ورکو چې ولسم شه دې په غیر قانوني ډول د سرې محکمه نه د تفسیر مرجه په توګه استفاده وکي او یو ورځ هم د پواکه پاتې شي په هغه وخت کې هم ساسي قانون نقصه وي او بدبختانه نو موږ نسو کولای چې یو غیر قانوني عمل بیا هم د هغه تکرار نتيجه همنفده غیر قانوني عمل د نتيجه تکرار بیا هم غیر قانوني عمل ده نشو کولای چې پاغي باندې بیرته استناد وکم هغه وخت که هم دا غیر قانوني کار سرو اما مو د ديموکراټيک ټولنې په با توګه باندې به هیڅ قانون تمرځي وکړو راځو سیاسي وضعیت ته ګورئ تاسو داسې هم نشی کېدلای مخکې دوستانه توانه چې موږ یوازې یوازې ټول شین په قانون دی چوکاټ پوري وتهړو راسیو ګورئ څخه فکر کوي ولسمشر په عمده حالات په عمده صلاحیتونه کې د دوام د افغانستان کې د سولې صباط به یې ګرځي دغه درې سو کسان مهمه سوال مأم دغه حالت خاله ګرځي او سنې په حالت کې د مشورې کار دا وایي څومره سیاسي یا څومره مشرانو د ولسمشر ترڅنګ ولر دي څومره مرګونه په افغانستان کې د چوسنه کیږي آیا د فساد کا چل وړا سوی کوي ټټه سوی ده آیا د ولایتونو د ولسمعلي سقوط کم سوی دي که پورته سوی دي آیا د طالبانو سره د سولې په پروسه کې کومه لاسرولونه ولري قانون ته په ندره نوی باندې مسولیت چاتور کړسوی د قانون لړخ بدبختنه چې موګ تر کل تحقیق کړو د اساسي قانون په اړه باندې د اساسي قانون یو سل د شپته مواد کې شپګ نوی موارد دی ولسم شله خوانقسي وی د حکومت لخوانقسي ډیره معنی دغه باقي موارد دغه باقي موارد د څه نه ده چې دغه د حکومت لو خوان نو نقص وی د دې موارد چې رحمت راسي وی دي فرض فرض د ولسوالۍ شورا هغه نقص نه نسته دی د ټول ټول نن په ختنه نسته دا د استرار حالت نه دره متراسویده پاتې دي اساسا قوم کې د څه نشته دي تر ټولو غټ نقشه خپل د ملي وړاند په نوم باندې د څه قومه متماسفه کوي تکسب تاسو کوم حل لري چې وړاندې کوي چې بلاخره د اوسنۍ بېهرن افغانستان چپښو کې دي تر یو بریده پوری هم د جنگي بهیرس افغانستان او اوسې یو وازینه یو لاره فاته ده بیا په شپاری کوم چې حیساد سب دیر نه امید نه پوی ژوند د حکومت د ریچې څخړغېزي د پالیسی څخه او کخپل نه امید سوې دي زوړ ټیم نه امید دي مکوه یوازې پاشترفغنی باندې وا په ډاکټر عبد الله نه جوړه اقتصادي وضعیت په سپر کې ضرب د ټولنیز وضعیت په سپر کې ضرب د سیاسي وضعیت په سپر کې ضرب د افغانستان حلاره چې په ډیرو نومونو کې حلاره قانون خنسته بیرحمتي کاغه خو جنازه پورته کړه د خپل دوی پورته کړه یوه وزنی لوب په افغانستان کې یوه وزنی حرکت چې نتیجه ورکي هغه سیاسي روغه جوړه ده تیر معنا سیاسي روغه جوړه په دقهتر غونډه ده چ د ډیری خبرې دا ټول اولسته معلومه مې نه افغانستان جوړ دی افغانستان خلک جوړیږي د افغانستان کاندیدان جوړیږي د هر یو ځان ته ډل لري ټپال لري قوم لري وطن لري اولس لري دغه حکومت رښتیا هم خلا نه غواړو مول یو نظام دی یو حکومت دی په مؤقته اداره یا سرپرست اداره یا لنمهاله اداره اغه نظام نړنګيږي نظام مشاته درېجو ولا چې ما وتاخینو صرف د تیرو بدلول دي چې ویناتوي سي او جنگ دا ته پلسوي جګړه په مش باندې ختم سي داغان ول څه د هدف د داخله او د بل سره د دشمني څوک نه پټ د لنوال په فیصله سره وخت پاترسې ده لای دي زه به هم خبره کوم چې وسنۍ وضعیت راغه به تر ده چې موجه مؤقته اداره ولا یا موجه ووي تشې دي نه یو بل غاده چیز ماله لپاره شخصي زما ترګټو او زما د چیم ترګټو د افغانستانه ګړې مهمه ده. دا مهمه ده چې د ټول <سؤال> په افغانستانه <سؤال> ګټي مهمه او زه په افغانستانه ګټي د حکومت په څون کې وینم چې حکومت نه. د تاس سره تاس څنګه درملې دم کول تاس <سؤال> خمانه نه وخت پاترس دلې تربیاشه چاره ودر.